د وجود د رنگونو د اظهار بیان یوازې شاعر کولی شي. د وجودیت هر مقام د ذهن یو داسې دنیا ده چې بنیادم یې یوازې په تصور کې ویني. د غني خان د شعر اکثره برخه د هغه د ذات د ګرنګونو او د هغه د فکر د مقاماتو اظهار دی. دا اظهار دومره آسان نه دی. د رڼا د رنګونو پلوشې او بیا هره پلوشه چې کله ګون شي کله خار شي، کله د سرو شونډو په رنګ کې کله د زنې خال، د ذات خواره اجزا راغونډول، د هغې نه تصویر جوړول او بیا په شعر کې منعکس کول، د غني خان د اظهاریت کمال دی. د خپل نادر تخیل په اظهار دومره قادر ښکاري چې د وجدان پړکونم په تورو کې راګیر دي. هغه د ژوند د رنګونو تضاد د خپل وجدان په سترګو ویني او د تخیل په پرده نه. د غني خان د اظهار جرأت تام دی چې هغه ته څیزونه څنګه ښکاري هماغه شان یې بیانوي. هغه د دې خبرې پروا نه لري چې څه دي، څرنګه یا څنګه پکار دي. هغه وایي چې زه به هم داسې بیانوم چې څنګه ما ته ښکاري. هغه چې د هر موسم او هر رنګ نه کوم تاثر واخلي یا د هغه په تصور کې څنګه ښکاري، بې رو یا بې ریا یې هماغه شان اظهار کوي. د هغه د سترګو خپل نظر دی، د هغه د زړه خپله دنیا ده او د هغه د ذهن خپل. د غني خان د ارمان منزل چې څومره همت او څومره حوصله د موندلو غواړي، دغه همره د اظهارم غواړي. د جذبو اضطراب، د تنهایۍ خفقان او د روایت بندیزونه که هغه هر څو قابو کړي دي، خو د هغه ارمان یوازې په ځمکه خو میشته نه دی. د هغه ارمان د اسمان د وسطونو په شان خور دی.